پرون چې موږ د عیسی علیه الصلات والسلام او د بیا د هغه نه بعد د دجال د راکوزېدو او د هغه د فتنې تذکره کړې وه. نو د بعضې ملګرو دا سوال و چې د امام مهدي تذکره خو پکې ونه شوه، نو دا خو ډېرې خبرې پکې پاتې شوې. موږ خو ډېرې موضوعات پرېښوده، ځکه چې په یو ګنټه سوه ګنټه کې خو هر څه نه بیانېږي. چې کومه موضوع دلته موږ لیکلي نو موږ هغه موضوع بیانو. دا نه چې موږ یې بیان نه کړو نو د خلکو په ذهن کې دا راشي چې ګوره چې دی نه مني که نو، دا تصور ښه نه دی. ښه، د امام مهدي رحمه رضی الله تعالی عنه ورته وی او که رحمه الله ورته وی، نو هغه احادیثو نه خبره ثابته ده چې د مسلمانانو د دې قربانو په نتیجه کې په دې آخر کې به الله تعالی مسلمانانو له یو عالمي لیډر ورکړي، یو عالمي قائد به ورله ورکړي. او اوس هم که تاسو ګورئ نو مسلمانانو کې دا یو کمی دی چې د مسلمانانو یو عالمي لیډر نشته چې دا مسلمانان را یو کړي. کنی قربانۍ جذبه هم شته، د قربانۍ لپاره خلک تیار هم دي، او ډېر داسې ښه خلک شته چې هغوی مال او جان نه تیر دي اسلام د پاره قربانۍ ورکوي، خو د مسلمانانو یو عالمي لیډر نشته. نو الله تعالی به دې له د خپل غیبي قدرت نه یو عالمي لیډر ورکړي. د هغې په باره کې په حدیث کې راغلی دي یصلحه الله فی لیلۃ، یعنی په یوه شپه کې به الله تعالی په هغه کې دا اهلیت پیدا کړي چې هغه د ټولې دنیا قیادت وکړي. بیا به د ده په قیادت کې مسلمانان د دجال سره مقابله کوي، او بیا هم دی به مخکې کیږي، او عیسی علیه الصلاۃ والسلام به په ده پسې لمونځ کوي. دا پرون چې تاسو په حدیث کې وی چې جمع سحر د جمع په ټیم کې به عیسی علیه السلام راکوزیږي، نو دغه وخت کې به امام مهدي د دې امامي، او هغه پسې به اقامت شوی، او عیسی علیه الصلاۃ والسلام به اول منظم په دې امام مهدي پسې وکړي. نو بیا به د هغې نه بعد ظاهره خبره ده چې عیسی علیه السلام راشي، نو امام مهدي به خپل قیادت هغه ته پرېږدي، بیا بیا به عیسی علیه الصلاۃ والسلام قائد. نو دا خبره دی حد پورې درسته ده، او په احادیثو کې راغلی ده دې تذکره دومره حد پورې کافی وه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وقل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. دا نن چې کومه آیاتونه تلاوت شو او دې نه بعد نور آیاتونه هم دي، د دې آیاتونو تعلق د جنت او جهنم د تصور او د دې عقیدې سره دی. جنت یعنی باغ، صدا بهار باغ، او قرآن کې بیا د دې ډېر نمونه دي. جنات عدن، جنت المأوى، جنت الفردوس. دا د فردوس لفظ چې دی دا خو تقریبا د دنیا په هر اهم لغت کې دی، په دې یورپي لغتونو کې هم دی فردوس، په دې انګریزی ژبه کې هم دی پیراډایز، همدغه فردوس دی، خو لږ ونې دا تلفظ بدل را بدل شوی. یو صدا بهار، دا سے جنت دا سے باغ چې پاغه باندې خزان ناراض همیشه پکې سپرلې، او جهنم دا انتهائی
د جهنم په دې لفظ کې دو مفهوم شامل دي. یو دا چې دا یو جوره کنده ده، جوره کنده ده. دویم دا چې دا ډېره توره او ډېره خطرناکه ده. یو کنده ډېره جوره او ډېره زیاته خطرناکه ده. نو دا جهنم هم په حقیقت کې یو کنده ده او ډېره خطرناکه کنده ده او ډېره جوره کنده ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل داسې یو آواز واورېده او صحابه کرامو ته یې وفرمایل چې اویا کاله مخکې د دوزخ د دې غاړې نه یو کاڼی پرېوتی و، هغه اوس ورسېده د دوزخ یخ ته. تاسو اندازه لګوئ چې دا څومره ژوره کنده ده. اعاذنا الله من ذلک. او بیا پایې کې اور بل شوی دی، د پخوانه پکې بل دی. جنت او جهنم دا دواړه د مخکې نه پیدا دي، د مخکې نه پیدا دي. جنت چې الله تعالی پیدا کړ، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ته وی او نور ملائکو ته وی لاړ شئ دا وګورئ. هغې چې وکتل وی څنګه دی، وی الله پاکه خوش قسمت خلق بول راځي نو قد افلح المؤمنون، د ایماندارو مزید نو چې دی جنت لبه راځي. نو الله پاک ورته یو خبره وکړه، یو حدیث کې مې لست دي چې زما دې په خپل ذات قسمی لا یجاورنی فیها بخیل، شوم سړی به په دې کې زما نه دلته وخت تیر نه کړي، دا زما گاوان دی، زه په خپل گاوان کې شوم سړی نه پرېږدم، شومان وته نه پرېږدم، مؤمنان وته پرېږدم، شومان وته نه پرېږدم، بخیلان او کنجوسان وته نه پرېږدم. او بیا جهنم چې الله تعالی تیار کړ، بیا دې ملائکو ته ویې لاړ شئ وګورئ. نو چې هغې وکتل وی الله پاکه ډېر د مصیبت زیر دی، ته خو به هیڅوک هم رانه شي، دې ته خو به څوک رانه شي، چې د دې په باره کې څوک اوري نو دې له به څوک څنګه راځي، چې د دې نه څوک خبرېږي نو بیا به په هغه لاره څوک راځي. نو الله رب العالمین درې جنت نه دا مشکلات را چاپېره کړو، جنت نه دا مصیبتونه را چاپېره کړو، تکلیفونه، امتحانات، آزمایشونه، لوږې، تندې، جیلونه، د دشمن مقابلې، د مال خرچ کول، د جان خرچ کول، دا سختی سختی چې په مسلمانانو، په مؤمنانو، په صحابو تیریږي، په انبیاو، په پیغمبرانو تیری شوي دي، په صحابو تیری شوي دي، دې ته نه چاپېرې کړې. او د هغه جهنم نه دا مزې چاپېرې کړې چې څه دې زړه غواړي هغه کوه، خوشحالۍ دي او مزې دي او بس میدان دی، او چې څه پکې خوښې دي هغه دې کوه، څه دې زړه غواړي هغه کوه. بیا ورته وې ځای ورشئ ورته وګورئ، جنت نه چار چاپېره دې مسلو او دې مشکلاتو ته وکتل، دې ته خو راتلل ډېر ګران دي نو، دې ته خو ډېر ګران. جهنم ته وکتل او د هغې نه چا چاپېره دې مزو ته وکتل، یاره دلته خو به هر څوک راځي، بیا دلته خو به هر څوک راځي. حفت الجنت بالمکاره وحفت النار بالشهوات، جنت د مشکلاتو نه دن نه بند دی، د جنت نه چار چاپېره د مشکلاتو یو شپول دی، یو دیوال ته چاپېره دی د مشکلاتو. وحفت النار بالشهوات، او د جهنم نه د شهوتونو او د مزو او د خوندونو یو دیوال چاپېره دی، چې سړی وایي عیش کوه، بابر به عیش کوش کې عالم دوباره نه، څه دي دنیا غواړي، انجایمنټ، مزې کوه، دغه لږ وخت دنیا خدای درکړی ده او بس عیش کوه. دا خلک هسې لګیا دی چې ستا په دې مزو کې دننه رخنی اچوي. پوهېږي په خبره، ما ته یو کس یو ځل وی، یاره وایي دا زمونږ ځواني ده او زمونږ دور دی، او بس ته بس چې تا واورو نو بس ته هسې زمونږ هغه ټول هر څه هغه ټول خوندونه راله دغه کېوې، پرېږده چې لږ د مزې وکړو. دا د دې خلکو دا مزاج دی، دا زمونږ غوندې چې دا څوک واز او نصیحت او دا پوهېږي که نه، دا پرې بد لګي، دا پرې بد لګي. اخرجو، څنګه وایي د لوط علیه السلام قوم وایي اخرجو آل لوط من قریتکم، دا لوط علیه السلام به دې کلي نه وباسې سړی، دا څه مصیبت باندې اخته کړي، دا کوه او دا مه کوه او دا ګناه ده او دا ثواب دی. دا جنت او جهنم، دا تصور ذهن کې تازه کول پکار دی. د خلکو دا خیال لري، د ځینو خلکو چې د جنت د پاره عبادت نه کوم او د جهنم د یېرې نه مې عبادت نه کوم، نه مې د جنت څه کار شته او نه مې په جهنم څه کار شته، که خدای مې دوزخ لبوزي مې پسې کار نشته، او که خدای مې جهنم لبوزي مې پسې کار نشته. دا انتهایی د قرآن او د سنت نه مخالفه خبره ده، انتهایی د ناپوهۍ خبره ده.
دا قرآن نه دا ناواقفیت خبره ده. دا سړی نه د جهنم نه خبر دی، نه د جنت نه خبر دی، نه د قرآن نه خبر دی. قرآن کې الله تعالی وی وسارعوا الی مغفرة من ربکم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض عدت للمتقین. وړاندې شی د یو بل نه سیالي وکې، یو بل سره سیالي وکې، الی مغفرة من ربکم د خدای مغفرت حاصل کې، هغې ته ورمنډه کې، وجنة او هغه جنت طرف ته ورمنډه کې، هغې د حاصلولو کوشش وکړه. عرضها كعرض السماء والأرض دمر پلان دے لگا اسمان نو دز مکی عمرہ. والله يدعو الى الجنة والمغفرة بإذنه، والله يدعو الى دار السلام. اللہ تعالی جنت دعوت ورکی، اللہ تعالی ارادے جنت. والله يدعو الى دار السلام، اللہ تعالی دا جہنم دا دار السلام دا کور دا سلامتی تا دعوت ورکی، جنت تا دعوت ورکی. اللہ تعالیٰ وی جہنم نظام بچ کے فتق النار اللتی اعدت للکافرین، فتق النار اللتی دوزخ نظام بچ کے، دوزخ دے یہ زیر خطرناک زیر نظام تے بچ کے فتقو فتق النار. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر حدیث کی وی اتقوا النار ولو بشق تمرۃ، دوزخ نظام دا بس کولو کوشش وکړي، خیر دے کہ روغه کجوره چاره نشي ورکولې، نیمه کجوره ورکې، خو دوزخ نه خزان بس کولو کوشش وکړي. دی وی نا زما نبی علیہ الصلوۃ والسلام به دعا کوله، اللهم انی اسالک رضاک والجنه، الله ستا رضا غواړم او جنت غواړم، و اعوذ بک من سخطک والنار، الله ستا د غضب نه امان غواړم او ستا د دوزخ نه امان غواړم. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته امان غواړي نہ دوزخ نہ، تو زما پہ کار نشتا، تو ایز صوفی ما نشتا، دا دے صوفی مانا با بیا دا سی چی بس دا عقل نہ بخلاص ہے، تب دا سی صوفی بیا. نبی علیہ السلام وی اللہم انی اسألک رضاک والجنہ، اللہ ستا رضا غوالم، اللہ ستا جنت غوالم. دو زما پہ جنت سکانی زید نگو بخ پہ بخی دا چکم زید تمی بوزی ہے تمی دی بوزی نو. اب دے اردو کی شیرون من چوالو دا شیرون بخل کو ویسے بے وی وہ نہ میں جنت کا قابل ہوں نہ دوزخ میرا قابل ہے، دا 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 سے خبر دا. دوزخ زما لائق نہ دے اور جنت ز لائق نہ ما نست سے تے سد باندھی ہو کی زوان دی کی ہج جنت اور دوزخ نہ بغیر بل زے نشتا. اللہ تعالی جنت ما نہ غواڑا اور جہنم نہ امان غواڑا، بار بار غواڑا امان غواڑا امان غواڑا جہنم نہ امان غواڑا. دا خو یو بنیادی خبر ہے. دے میں خبر ہے جنت اور جہنم در تصور ببارک دا مختلف خلق و آراد. پا پخوان زمانہ کی یونانیان یو تصور دا جنت اور جہنم ببارک دا یونانی فلسفہ چوے نو اگی کی وی جد جنت تصور سدے وی جنت تصور دار ہے جی پر دنیا کے وہ سڑی تا معلومات دیر زیادی کنا علم دیر حاصل کرے، مقدمات او صغرا او کبرا ډیر حاصل کړي، ډیر زیات معلومات ورته راجمع. نو دا روح چې دی دار دی جسم سره نښتی دی، نو دا روح چې دی او دا عقل او دا فهم دا پورا کار نه کوي، ځکه دا جسم ماده ده، دا د مادې سره نښتی دی. نو دا ماده چې دی دا خو جهالت دی کنه، دا ماده خو جهل دی، دې کې خو علم نشته. پوهېږې په خبره؟ زموږ یو استاد وی منطقي استاد اوس هم شته، الله تعالی دې ژوندی لري، ناغه چې بچا ته غصه شو په کلاس کې، ناغه به مرکبه ای مرکبه دا هغه کنزل دا مرکب، نو هغه منطقي او فلسفي و کنه. نو دا هغه مطلب دا چې مرکب معنا دا چې مرکب خو دا جسم مرکب دی، روح خو مرکب نه دی، روح خو بسیط دی. پوهېږې به خبره؟ روح بسیط دی او جسم مرکب دی. نو مطلب یې دا دی چې ته صرف جسم یې، روح در پکې نشته، عقل او فهم در پکې نشته. نو هغه به دا پدې منطقي جبه په فلسفي جبه کې به خبره وي مرکبه. دا معنی نه مرکب مطلب دا یعنی جاهله، یعنی نه پوهه، ځکه چې مرکب دا جسم چې دی دا مرکب دی. یګه په خبره باندې اوس هم تبه پوهېږي، په خوان به خلک وي د عناصر اربعو نه اصلور الیمنټس چې دي اصلور عناصر وي له دې نه جوړ دی. اوس خو دغه اصلور الیمنټ دغه ځان نه پوره، دغه عناصر دغه الیمنټ ځان نه اجزا شته دی. نو به هر حال مطلب دا دی چې یونانیانو به دا وی چې دا انسان چې په دې دنیا کې دی که نه،
نو دے صحیح طریقے سر تصورات نشی داغے نہ فائدہ نشی اغستے خن تائج تے نشی اغستے نشدے کلا بیا مرشی نو بس دد دا روح دے وجود نوزی چی وزی نو بس دا روح بیا ایلا دا کارشی نو چی دتا کم معلومات حاصل لی نو دے معلومات نو دا مقدمے جوڑے او کلا مقدم او تالی او زیکے او کلا صغرا او کبرا او زیکے او کلا تی شرطیے جوڑے او کلا تی حملیے جوڑے او نتائج تیرا پیدا کئے او خوش آلائی یعنی مطلب دا رہے جدے تصور پہ یو دنیا کی دے دا فکر پہ دنیا کی دے یونانیانو بہ یو خبر کولا دے فلا پخوانو فلاسفو دی بوی پہ دنیا کی دا تلزز دا فکر دا تلزز نے دا دنیا دا ہر تلزز نہ دیر بہتر دے پہ یہ خبر دا دنیا دا فکر دا تلزز دے دا دنیا دا ہر تلزز نہ دیر زیادہ چت دے بہرحال دونوں پس نور اخوانو دا خبر و بیا دخل کو پسرمو اوڑی را اوڑی مطلب میں دار ہے کہ اغید جنت تصور داو دا جہنم تصور دا اغید داو چہ کم سڑے جب دنیا کی بس اسے ڈوڑے خوڑے لیے اسے سنڈا بیغم ہونتا کی پروتی دا دنیا دا ان خبر نہیں اسے سوچ او غور او فکر نہیں کرے او بڑ ڈوڑے گٹھے لیے او ڈوڑے خوڑے لیے او خوب اکڑے او پروتی نو دا سرے چہ مرشی نو نور علوم خود دے حاصل ہے ولی نشی زکر نور علوم خود دے حواسو پر ذریعہ حاصل ہے دا ظاہر خبر دا چہ عقل چہ سشے حاصل ہے خور دے حواسو پر ذریعہ حاصل ہے حواس کو معطل شو مرد دغه ته وای چې حواس معطل شي کنه چې حواس معطل شو روح ده نو نوی معلومات ده حاصلولی نشي زاړه معلومات ور سره شتنه چې پایې کې څه کټ کوټ او څه تغییر تبدیل او څه تقدیم تاخیر پکې وکی او نتایج دی وباسي نو بعد ده په تیارې کې پروت ده نو ده خپه ده نو دا دوزخ ده نو دا هغه د جنت او د دوزخ تصور دا پوهیږي هغه ته اوس په خپل هم پته لګېدلې دا څه وایم او دا ما څه ویل دا به داس یو تصور جو دے سخ پی نوے داس یو خیالی تصور دے سخ بنیاد نو دین علاوہ لکا مثلا زمون پا دے وطن کی دمون دے بر صغیر کی دے ہندوان جکم تصور دے آگون چی ورتوی او تناسخ چی ورتوی داغی تصور دار ہے جی او سڑے پر دنیا کے خکارو کی نو بیا چی دے مرشی نو دا روح چی دے دا پا یو خوشحال کورنے کی پا یو فرد کی پا یو شازادہ یا پا یو شازادگے کی اگر روح واچو لیشی او هغه په دنیا کې بیا خوشاله او چې څه غواړي هغه ته ملاویږي او نعمتونه یو مزي او چې بد عمل وکړي نو د روح چې دی دا بیا په سپي کې او په پیشو کې او په منګک کې او په څه کې او په څه کې ور واچولی شي یا په یو خوار داسې یو سړي کې چې هغه ډوډۍ نشي پیدا کولی او مسلسل بیماري او په تکلیف کې او داسې د دې وجه نه به ستاسو خیال وي چې دا هغې تصور دا دی چې دا منګکان مه وژنې دا شادوګان مه وژنې کېدای شي په دې کې زما د نیکه او د ور نیکه روح چرته وي دا چېرته زما نیکه نه وي چرته پوهېږې په خبره باندې دا هغې دا تصور دی نو که د هغه نه دا تپوس وکړې چې دا اول ځل چې انسان پیدا شو خوشحاله پیدا و دا په کې د چا روح راغلی و دا خو داسې نیکي نه وه کړې دا اول ځل چې دا پیشو او منګک کم پیدا شو او دا اول ځل نه چې دا کم مار پیدا شو دا اول ځل نه که نه نو داسې شی و پوهېږې په خبره باندې بیا دا چې فرض دی که دا یو سړی دی او د ښه کار وکړو او د ده روح چې دی هغه د یو شهزادګۍ په دا یا د یو شهزاده په هغه کې ور واچولی شو په جسم کې ور واچولی شو ته د دې ګارنټي ورکوې چې دا شهزاده به ټول عمر همداسې د ناوې د شال په شان دی د تود باد نه به بالکل بېغمه وي او د باندې به چېرته غم نه راځي ته خو بیا دا د پاره انعام دی که نه نو انعام خو دې ته وایي چې د هغې نه بعد بیا امتحان نه وي تاسو به خبره پوهېږئ که نه انعام خو دې ته وایي چې هغې نه بعد بیا امتحان نه وي که نه یو انعام تا ته یو ټول نه لویه ډیګري پی ایچ ڈی ده تا پی ایچ ڈی ډیګري واغست او پی ایچ ڈی ډیګري په نتیجه کې تا ته لوی انعام هم میلاو شو او لوی نوکری هم میلاو شو او دا هم میلاو شو نه نه بس بیا ستا نه څوک امتحان لی بیا تا پیپر ته څوک کېنئ نه نو دا راته ووایه چې دغه شهزاده چې سبا له شهزاده دی او په ده کې د یو داسې سړي روح دی چې هغه ښه کار کړی و او دی اوس شهزاده شوی دی نو دا راته ووایه چې دا شهزاده اوس غلط کار وکړي نو د ده روح به بیا په بل چا کې اچوي که نه نو که ته وایې چې ناوې اول خو دا تپوس کوم چې دا به ټول عمر دا د شهزاده او د ناوې شالي ده باندې به ګرمي یخني نه راځي نو که ته یې راځي به پي نو ما یې دا خو څنګه انعام دی چې په ده کې خو بیا تکلیف پرې راغی دویم سوال زما د ده نه بیا دا دی چې دا شهزاده چې دی دی به بیا چې غلط کار شروع کړي ښه کار یې کړی و نو شهزاده شوی اوس یې په دې شهزاده توب کې ګډ وډ کارونه شروع کړه بالکل د سړیتوب نه بار ته ووته خپې د څادر نه بار ته ویستې ټول عمر نو دا راته ووایه چې دی بیا مړ شي ده دا روح به بیا په شادو کې ورچوي او په مار کې او په لړم کې او په لټکه کې به یې ورچوي که نه نو که ته وایې چې نه به یې ورچوي نو ما یاره چې اول ځل یې غلط کار کوو
نو ولا پکې روح چولې او دا سزا ورکې ولا چې وسې کین بیا بن او کته وې چې وسې کین مې دا خو تاوي چې انعام دې نو دې انعام نه پښو بیا امتحان نه نو په دې بیا ولې امتحان دې تی بے ذر تب بے تی ضربت ازا جا پدی خو نہ پوئی گوچھ در تی بے ذر تب بے تی ضربت نسو جوڑی تب ازا جا ازا جا ہو دینا جوڑی دا دے خلق دا عقیدہ و دا یہود دا عقیدہ و دا جنت و دا جہنم ببارک یہودیان باوی چی نحن ابناء اللہ و احباؤہو منگ دا اللہ تعالی دا زامن و دا بچو پشانتی و منگ دا دیر خوخیو منگ دا بجا لن تمسن النار الا ایام معدودا منگ دو زخت آلوزنو لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نسوارا من يهوديان أو نصرانيان بصرف جنة تزو الله تعالى ورتوي قل هاتوا برهانكم ذي دليل خو پیش كي تاسو لچا دا الله تعالى بيجي الله تعالى تاسو لكلا دا غارنتي در كده بلا دا سندا دا سندا دا تاسو چوائي من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه دا ضروري نه چې دا جنت د یو خاص خاندان لپاره جوړ دی جنت دے خاص خاندان تے کنا دا او جہنم دا دسے نہ دا جسو کہ یہودی نہ دے عیسائی نہ دے دا ٹول جہنم یان دختا سو دا والا خبر غلط دی جنت دا اچا دا پار دے جسو دا اللہ تابیدار ایمان و عقیدہ برابر دا جہنم دا اچا دا پار دے جے چا ایمان و عقیدہ برابر نہ دا او بیا وتوی قل فلم يعذبكم بذنوبكم تے چے جو اللہ تعالی محبوب مود بچو پشانتے خوگے مو دوسم مال اللہ تعالی سزا نہ در کے نہ راکئی فلم يعذبكم بذنوبكم دا پر دنیا کے دل اللہ تعالی ول سزا گانے در کئی اخرت سزا خدا پر دا خو اللہ استاد استر گنا پنا او پر دنیا کے اللہ تعالی تا سول سزا گانے در کڑی گنی در کڑی دا شادوگان او خنجران اللہ تعالی دے چنا جوڑ کڑی دا شادوگان او خنجران خن دے بن اسرائیل نے جوڑ کڑی گن مجھے تو سوائے زمین دا پارا سزا نشتا دا شادو دا انسان نا شادو جوڑا ولو دا انسان نا خنزر جوڑا ول دا دا غدا پارا سزا دا کرا دا غدا پارا اینان دا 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 دے غلط تصور دا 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 یہودیانو غلط تصور دا بیا دا یہودیانو کدا پولس چکمو دا دا عیسائیت دا تحریف دا پارا پا دا عیسائیت کدا تحریف کو دا عیسائیان دا گمراہ کرا دا یہودیان نری دا انتہائی بدترین قوم دا دا خدا پا دنیا کا دی کوشش دا کئی چی پخپل خودی دی گم رہا نکہ دی تب اویلے ہی چی لکہ استاس خود پیغمبر دا دی پیغمبر اولاد دی او پیغمبر خدا کارنا نو دی با اول دا پیغمبر دا پیغمبرین یا انکارو کی او یا با پاغن پیغمبر پاغا جولے دا سی خط وروا چی چی نعوذ باللہ من ذالک تا تب دا اخکاری چی لکہ پیغمبر دیتا ہوئی تاسو دا بائی بل راوالے پا لوت علیہ السلام چی کم الزام لگوالے دے پا حارون علیہ السلام چی کم الزام لگوالے پا داود علیہ السلام چی کم الزام لگوالے پا سلیمان علیہ السلام چی کم الزام لگوالے یعنی تاسو با حیران شید دا اوریدون دی دا خبری پا پیغمبران داولی زکر دیتا با داوی علیہ شو چی لکا تاسو خود پیغمبران و بچی اینو کم از غم تاسو خود مکوے تو دا خسری بچی نو کدا بل غلطی کئی نو دیکھو زکر غلطی کئی دیکھو بچا نہیں پوئی کرے نو تو خود خسری زوی نو ستا خود چا پوئی کرے کنو تو ولی دا غلطی کئی نو دی باوی نا ملا دا تول دا سی دی دا ور ورطا نو پا سلیمان علیہ السلام پا داود علیہ السلام پا حارون علیہ السلام الزام لگو لے وی بود دا جو کرے وی چی سلیمان وی چی موسیٰ علیہ السلام ملتا کوئی تور تلال کا نا وی حارون علیہ السلام وی دلتا دا قوم دا پار بود جو اگر سامیری چی کمشے جو کرے دے پا حارون علیہ السلام وروارا دا دم رب بدبخت قوم دے نو دی بانے دا دی دا نسود کی گی وی کہ پا خبر باندے چھ پا دے مسلمانانو بانے اللہ تعالیٰ سے خیر نازل کی دے مومنانو اللہ تعالیٰ سے ہدایت ور کی دی اللہ تعالیٰ سے خورز ور کی نو دا خورز پہ سود ندا نو پا منگیم سود ندا پا عیسائیانو بانیم سود ندا نو دا عیسائی علیہ السلام دا تعلیماتو دا بگاڑ کولو دا پارا دا کفاری و عقیدہ جوڑا کلا خبرہ میں پا دے پوری کولا دا کفاری عقیدہ دا کفاری عقیدہ دار جا غلطی دے اکلا نہ بس پوپ لا ورشا پادری لا ورشا وغل سے پیسے ورکا اور بس بیا معاف لکدہ غلطی اللہ تعالیٰ پہ حق کی غلطی ہوا کدا دے پوپ پہ حق کی غلطی ہوا نو کدا اللہ تعالیٰ پہ حق کی غلطی نو معافی دے اللہ تعالیٰ نہ مختل پکار دی نو پوپ لا والے پیسے ورکم چی پوپ میں معاف کی پادری لا والے پیسے ورکم یعنی پادری تا دا معاف کرو لے اختیار نکم جن را گئے او دا دی تصور دی بیا دا پر ذہن کی دے چی اصل خبر دعوی دا اختیار مون ترا منتقل شوئے رے اصل خبر دعوی چی عیسیٰ علیہ السلام زمون دا دی طول دا قربانو زمون دا دی طول دا غلطو پر ذہن دے قربان شوئے رے
نہ بس منگ بجنت تزو منگ بھائی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہی انسانان وہی ازلی بدبخت ہو انسانان ازلی گناہگار ہو اگر آدم علیہ السلام چپ جنت کے اگر گنا خوڑلے وا دا گنا دا انسانان پر داغ پر تندلی کے لیے شے ہوا نو دے انسانان دا دے تندین دا دے گنا دا دے داغ دا وینزل دا پارا دا اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ من ذالک چھو زوے و توی دا اللہ تعالیٰ وی دے پانسی شو او دا قربانی ورکڑا چھو دے انسانیت نا دا گنا دا داغ وینزلے شی دا انسانیت نا دا گنا دا داغ وینزلے شی پا خبر تصور سے دے نو خطا و تدا ہوا ہے عیسائی سر جتا خبر ہوگی جتا چھ غلطی ہوگی نو تا پادری دا پیسے ورکے ہوئے آو ولی دا پادری میں معاف کی بیاری تا پوسو کہ دا کفاری دا دی عقیدی سا مطلب دے نا خبر تاوی دا مطلب دے چی عیسیٰ علیہ السلام دا عیسائیانو یا دا نور انسانانو آئی خود نور انسانانو اس نو اصل خبر خدا ہوا خود عیسائیانو خوب ہوئی چھ دا عیسائیانو دا گناہ دا پارا عیسیٰ علیہ السلام پانسی قبول کرا چھ دا عیسائیانو گناہ وی انزلے شی نو تو توائے ہوئے چھ عیسائی دا عیسائی گناہ انزلے شوی دا نو تالا دا معافی دا پارا صلی بیار آزم او تالا دا پیسے صلی در کم چھ دا عیسائی علیہ السلام قربانی کرے دا کنا او دا خلق دا گناہ دا مغفرت دا پارا عیسائی علیہ السلام گناہ معاف شوی دا چھ گناہ معاف شوی دا نو بیا ولی زتا لو نے پیسے درکم زغ واسم معاف شوے مکن دا دے عیسایا نے او غلط تصور پر مسلمانان نو کم دخل کو غلط تصور نشتا مسلمانان نو کم دخل کو غلط تصور شتا دین دے جنت او دے جہنم بما مبارک جان لس تصورات پزین کی خودی مثلا دا یو سڑے وہ یرا جنت تا دا زم غلطی کو مو دا فلان کی سڑیم غلطی کر دے دیکھو باخر جنت تزی کنا وہی کہ خبر ابا دفلان کے بابا چھ دفلان کے کاکا دی خدیو بخی فلان کے جی سب دخدیو بخی ولا بخو بخا مخاجر تزی کنا وا نا بخا مخاجر تزی خلاص جی بز ما تا پتہ نہیں تہ خدا جی تو اچ زینو سم مطلب دے و جا بخم دا غلطی کولا او بخو بجنت تزی نو کزی او کما زلو ول دو لخت زم یا زما پلار او یا زما نیکو اگر دومره خشلے او اگر دومره یا د باز نه کو مبارک جما دون نه کی وکڑے نو زه بلا زمن جنت تزم یا تو یہ جدا گناہوں دی او دا دوزخ دت لو دی دا مون جو شوک مکه دا به جهنمی دا چرو جن سی دا به دوزخی زکات نو ور کی دا به دوزخی چ بے حیائی کی دا به نو دا وسنه دا معنی دا ټول دا سی دی نو دا ټول دوزخ تزی نو تو سوی چ کلاک شنو سی چل بوشی چ تو ته جاو دا ټول دوزخ تزی جدا ټول لا جن دا بس احتجاج کی سو درنا بو کی سی ار غلب بو کی جر تک نعوذ باللہ من ذالک سے احتجاج بو کی نو دے مسلمانانو کیم دا تصور دے دزنے مسلمانانو دے دو رکعت نفلو دو رکعت نفل بے کڑی یا بے نہیں کڑی خری خبر جدا گا دس چل بولا ورتو کو منو ورتو چنیت بے سنگو او پر دماغ کے دا دو رکعت نفلو یا دا دو نہ ہوندے نے کے پ وجہ یو دمر نہ شپرتئی جس خود جنت من تر سے دلے خبر دانور خلق پاتی دی وہ کہ خبر بان یو عالم نے زمون یو دوست دے دا والد سے بیر بے عالمو اگر زمون کلی تو خلق راغلیو نو دوم په جمعات کې درې څلور ورځې ناشته او ازونه نصیحتونه خلکو ته کول وې موږ به مرته کې ناشته وې بیا چې کله واپس ل نو وې زما والد سره ډېر لوی دغه والد سره ډېر لوی عالم او ډېر لوی پیر او په علاقه کې ډېر ښه پوی او وې دا څه زو سره هغه والد سره مزر دا سره وته و چې رسخت ته واغستو لاړو نو یې لري پوره چې لاړو وې بیا وته چې یې امیر صاحب یا یې جی صاحب سنم چې وته هغه وته واغستو وې چې یو خبر رانه یې رشوه دا عالم ورته وې ناغو تو چې خبر نه رسو ورته وی چې اسه نه جنت ته لاړ شي وزه نه پاتې شم وی هغه ته دا غزه نه आवाज وکړي پروا مکه ورا کاګو بده را کاګو بده ا دې مطلب دا لري دا غبه دماغ کې دا وی چې جنت ته تل پکار ته چې هغه ته ویل چې یره جی ما ته تم دعا کوو زه به تم دعا کوم الله دې مان بوزي الله دې تان بوزي نو دې په ځای ته هغه دا غزه نه आवाज کوي چې پروا مکه ورا کاګو بده مطلب ادارا جی منہ ختلی ہو تو ختلے میں شیخ واسے میرے دخ پینا نانسر را کر گو ہاں دخ پینا بڑے نانسر را کر گو دا قسم تصورات نے انسان آنے جدی پا دے نظر ثانی پا کار دے دا پا سوا جدی سڑی پا دماغو کی دمرا سڑے پا خودے با گورا دا چی پا اللہ تعالیٰ دیر زیاد زلوری او دا جہنم نے ایڈو یرے نکی گی نو دا قرآن وی افا امنو مکر اللہ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون یا الکافرون ولی دے دے خدای دا عذاب نظام دے خطرے محسوس ہے دے دے خدای دا عذاب نا یرا نا محسوس ہے نو دے خدای دا عذاب نا با اغا سرے یرا نا محسوس ہے چاہتا بائی
لہذا دا ہمیشہ دا پارا یری گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ با پلار روانو یو مرغے بے اولی دا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ با یو مرغے اولی دا بے کاش چدا سے مرغے بے یو دا سے مرغے پر ایوانا کی ناس تا وہ چگے دا نا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا بے بے یرا مرغے سمزی دے اکڑے بے چگے گے پا ہوا کی ناس تے ندے حساب شتا و ندے کتاب شتا ندے سر آرام شتا و نالال شتا ندے نتا پوشتا و ندے نپختن شتا ندر بانے سے ذمہ داری شتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلا سے اکتل وی ارمان جدا سے یو خسنے وی او دا سی شنکے وی او بیادا سی وچھے وی او دی خلق پر ایخ پوکی اگے گلے وی او رکشے وی او دی ہوا الوتے وی رسر آگے دا سی وید آن خلق چی اگی دا دنیا کے لی جنت زیری ملاو شیو اگی بلا جہنم ندم رہ یاری دم رہ یار بے کولا او دا جنت امید او دا جنت تمبیم کولا دا امید او دا تمہ دا جنت او دا یرا دا جہنم نا دا دوالا بچے یو بل سر بالکل دا بدا سی یو شان روانی دا بدا سی لکا دا دی روڈ دوالا طرف تا دو کرخی یو روڈ دیکھنے یو کر خدا سی لگی دے بل کر خدا سی لگی دے دی دوالا کرخو پر ایمینس کی بتا روانی دا دی تمہ او دا دی یری پر ایمینس کی بروانی کہ تمہ دی ختم شوا نا دا بیا کی دیشی چی تدا سی شی چی بیا بیوی جزا مرا اسیم پا جہنم ور غلی ما ما دا سی لی دلی دی جو ان پا نزدی دوستان ورطوی او کر اشتداران ورطوی دا سے خلقی چھے مونگتے دا سے خبری واؤر زمان پا مخی خونہ کئی خو ما تا دا سے راو رسی وی افلان کے وی چھے یو سو خو پیر آلا پا کیا سے مراہ کئی نو کدا وہ کم آکو مونہ کم آسے خم دوزخت خبا یو سو خو پیر خبا سے مراہ کئی نو دا بم پا کیوں گو کنا دونہ دا جہنم نا بے خوف پا کیدل بیا سڑے پا نور گنا اونو بانے ورتیش او چھے دا جنت تا دم رہی چھے یرا بس نا بس زخو ترسے دلے مو جہنم نا لیا ریگم نا او جہنم خوزا مالا پارا لو دینا نو دا غینا بعد بیا آغا کی دیشی چا آغا بیا با کئی گناہ او آغا با تخکار نیکی زکا چا ابو ایزا سم رسید لے من ابو ایزا ما نوری نیکی تسو در وقت دا دو خبرش درم خبر دلتا یو تصور بل لے اگی بانیم لگ غور پکار پخواب خلقو پا کتابونو کی دال وستل وسم لولی خلق نزینو خلقو بدا رائے وا لیکن اس کو زین خلق پدی بانی باقی دا خبر کئی کلاو چیر جی انسان دا پارا دا جہنم چی دے یو سرے پنزوس کیا لے عمر دے شپیت کیا لے عمر دے اتیا کیا لے عمر دے سل کیا لے عمر دے نا سل کیا لے دے فرض کر گناہو نو کی نا چی سل کیا لے دے گناہو کی نا دا جہنم سمر دے جہنم کی بڑے سمر دے قرآن وی لابسین فیہا احقابا پا پیرو پیرو با پا خالدین فیہا ابدا ہمیشہ تل تر تل با پا کسی گی نو آگا دا سوال کی جی ارد آجی بخبر دا پا دے نپوی گو چی ارد گناہ ہے اس علیش پیتا کالا ہوکڑا اتیا کالا ہے گناہ ہوکڑا سار نا دا ما خام پورا دا ما خام نا لے سارا پورا چوبیس گھنٹے مسلسل گناہ کئی کچھ پیتا کالا گناہ ہے ہوکڑا کن نو زیاد مزیش پیتا کالا سزا والا پکار دا نو دا سزا ولا بیا پا زرگونو کلونو پا لکونو کلونو اللہ سزا ورکڑے کی نو دا خو انصاف ندے نعوذ باللہ من ذالک دا خلق دا اعتراض کی نو دو جوابونو توقع رہے پا ذہن کی خبر ہوگا اول دا ہوا ہے جدا پا جنت ولی اعتراض نکے تجھ دا شپیتا کیا لے نیکی ہوکے اور تالا اللہ تعالی جنت درکے اور دا جنت پا بارکی رہتا دا بیری جدا بم پا پیلو پیلو پا صدو پا کرونو کالا نختمی گی نستا پا نس دا خبرم قابل اعتراض دا نو تا خو پدی اعتراض نہ کو نو چې پدی دې اعتراض نہ کو نو پته دا ولګی دا چې ته پایا وسترګه دې ګوتې خو دې دا او پاګه بل سترګه صرف دې سوال ته ګوري ا جواب ته چې بکم سترګه قتل پکار دی هغه باندې ګوتې خو دې دا دې پټه کړې دا خبره دا دا چې پته ولګی دا چې عمل د اعمال او نتایج چې دې کنه هغه تا ته پته نه لګی پدی یو ځل مالکونه بحث کړو چې د عمل نتیجه چې دا هغه یوازې دا نه چې په دنیا کې ښکار شي بلکہ دا بعض اعمال و نتائج چی دی اگر دمر اگدوی و دمر پلنی و دمر جوری و دمر لوی دا دیو جن اللہ تعالی دا جنت دا پارم دا جنتم انسانان دا عمل پا نتیجہ کی ورکی دا درست خبر دا چی اصل خدا اللہ تعالی فضل لے خدا اللہ تعالی دا فضل نخ عمل صالح دے وہ یہ کب خبر دا اللہ تعالی دا فضل نخ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین دا اللہ تعالی رحمت دا آغا چاہتا نزدی دے چی کم خلق نیک عمل کی نو دا نیک عمل دا اللہ تعالی دا فضل یو علامہ دا یو سائن دا نو اللہ تعالی ویزتا تا دا عمل ادخل الجنة بما کنتم تعملون
جنت ته ننه وځې دا ستاسو د عمل. نو ته به وایې چې مونځ خو ته په 24 کې پرې مونځ 2 ټایم هم نه لګي، او روژه خو روژه ده په ټول کال کې یوه میاشت ده. نو د دې دا مطلب چې د دې باندې دا چې لکه په دې روژه چې الله تعالی وایي زه کوم اجر ورکوم، الصوم لي وانا اجزي به، په دې روژه باندې زه برای راست بدله ورکوم. نو څه مطلب دی چې ته په دې تمه چې په روژه باندې به صرف الله تعالی یوه میاشت اجر ورکوي، په دې روژه باندې به الله تعالی تعالی جنت کې صرف یوه میاشت درکوي، نو دا باقي 19 میاشتې. په دې 19 میاشتې کې ته زما په ورځ کې 2 مونځ وکړو، نو دا په 24 کې 2 به جنت ته شي. نو پر 11 پر باقي 19 میاشتو کې دا 22 به کوم ځای کې دوزخ کې به؟ ته وایې نه نه دا خو جنت کې به یم. نو ما تا خو عمل لږ کړی دی، نو جنت کې څه غواړې بیا؟ د یو طرف ته د دې نه یو بد عمل لپاره وایي چې دا اوږد دی، نو د دې نیک عمل لا نتیجه خو موږ ده کنه، د دې نیک عمل لا اجر خو موږ اوږد دی کنه. ته لویه نه خیر دی، د نیک عمل نتیجه خو چې اوږده شي نو په دې اعتراض نه کېږي، دا خو د الله تعالی مهرباني ده، فضل دی، نو په دې خو اعتراض نه کېږي، خو دا بله خو سزا ده. ما وایي زه خره دوستانه یو تپوس کوم، هلکه چې دا مړی سړی وکړي، قتل چې سړی وکړي، نو د قتل سزا چې دا پرې ثابته شي چې ده قتل کړی او قصدن نه و آماده نه کړی دی، نو د دې سزا څه ده؟ یا خو د دې سزا قصاص دی، خو که قصاص نه وي فرض کړه، نو بیا د دې قضا سزا څه ده؟ پسې دویم نمبر عمر قید. څه شی دی عمر قید؟ نو لس کاله، 15 کاله، 40 کاله دا قید شو. دا راته ووایه چې دا عدالت چې دې سړي له 40 کاله قید ورکوي، نو دې سړي ګناه 40 کاله کړی و، ده خو 40 منټه نه هم په کم وخت کې دا ګناه کړی و. یو سړی هلته ولاړو او ده سره تماچه وه چې داسې دا بورډ د دې بورډ په دې راښکلو د دې ماشې په دباولو څومره وخت لګي؟ 100 منټه به پرې لګي، 10 منټه به لګي، نه جي یو منټ به هم نه لګي. نو چې یو منټ به نه لګي، نو ته دغه جج صاحب ته ولې نه وایې چې یا جج صاحب دا خو ته زیاتې کې نه، خو ته ظلم کې، دې سړي خو ګناه یو منټ کړی ده او تا ولا سزا 40 کاله ورکړه. نو د یو منټ ګناه یو منټ جیل پکار دی. څه پکار دی؟ یو منټ جیل پکار دی. نو تا خو د یو منټ د ګناه په نتیجه کې سړي نه څه ورکړه؟ 40 کاله جیل دی ولا ورکړه؟ نو د 40 کاله ګناه کړی وه. تاسو کې کوم یو سړی دی الله سوچت کوي چې هغه به د جج نه دا تپوس کوي چې ما به په دې پوهېږه که نه، نو ګوره ستا خلاف بغاوت کوم؟ لاس اوچت کوي ځه تپوس کولای شي دی؟ نو دا خو پرې ټول مطمئن دی. تاسو که د چا د اوسه پورې دا اعتراض کړی دی، یا لکه د اوسه پورې چا په جج دا اعتراض کړی، دې سړي خو ګناه په یو منټ کې کړی وه، نو دله بیا دا 40 کاله سزا ولې ورکولی کېږي؟ نو چې نه کوي نو دا ولې نه کوي؟ یاره خدای گو په دې خو نه پوهېږم، خو دا ځکه چې دا کار ډېر غلط کړی دی. نو ما ډېر غلط کړی، خو ته خو دا غلط خبره نه کوې، ته خو تپوس دا کوې چې لږ وخت یې کړی نو سزا لږ وخت پکار ده. ته دا تپوس وکړه بیا پته ولګې دی ستا بر سوال کې غلطي ده، ته پرې اوس پوه شوې. دا تپوس مه کوه چې ګناه یې څومره وخت کړی دی، دا تپوس وکړه چې ګناه یې څومره غټ کړی دی. سوال بدل شو، مقدمه تا دعوه بدله کړه. کله کله په عدالت کې سړی فیصله کی کنه، هغه وایي یاره زه خپله دعوه واپس لم او زه دعوه بدلوم، وایي زه دا واپس لاړ شه بله دعوه راوړه. نو ود دې سړي دعوه بدله کړه، اوس به ته بل سوال کوې. هغه زوړ سوال پاتې شو کنه؟ کنه هغه زوړ سوال شته پاتې شو. اوس بل سوال راغی چې یاره جی د ګناه د غټوالي او د وړوکوالي خبره ده. نو په 60 کاله کې سړي څومره غټ ګناه وکړو؟ نو ما ورته چې د غټوالي او د وړوکوالي دا پته تا ته نه لګي، د غټوالي او د وړوکوالي پته الله تعالی ته لګي، ته به وایې نه څنګه ما ته پته نه لګي؟ ما وایې زه یوه خبره کوم، دا دومره غټ مجلس دی، په دې مجلس کې یو سړی او ډېر عزتمن سړی، تاسو ټول عزتمن یې، الله تعالی دې موږ او تاسو را نور عزت در، خو داسې یو یاد سړی چې دا ټول خلک یې پېژني، ورته پته چې دا خو ډېر معزز او ډېر محترم او ډېر قابل احترام سړی دی، هر څوک یې قدر کوي او عزت یې کوي. هغه دلته ناڅاپه ودرېږي او د هغه یو زوی چې هغه ډېر زیات نازبین ساتلی او ډېر زیات په قدر او په احترام او ډېر په ناز او په نعمتونو کې ساتلی، او هغه پاسي او هغه د ده پلاروالي نه انکار وکړو، ده ته وایي چې ته زما پلار نه یې، زما پلار پلان کې دی، هغه دی دغه دی دغه دی، دا لس کسه زما پلاران دي، او راشي او پرې مخ وله لاړې توکي، بې عزتي وکړي، یو سپېړی ووایي، په سپلی وولي، بدې ردې ورته ووایي، څوک به دا لږ پېژني څوک به نه پېژني، خو د هر یو سړي تاثر به دا یي چې یاره دې سړي سره خو ډېر زیاتی وشو،
دا خو ډېر عزت من سړی و, دې سړی خو ډېر غلط کار وکړ, یاره د الله خو غټه سزا په کار ده. خو دا راته ووایه چې د دې پلار زړه چې د دې بچي په دې خبرو څومره دردمن شو, نو د پلار نه علاوه د عام خلک چې دي غلط ته خو به غلط ووایي, خو د دې خلکو زړونه هغمره دردمن کېږي څومره زړه چې د دې پلار دردمن کېږي. یعنی تاسو دا منئ چې د دې پلار زړه چې څومره دردمن کېږي او د پلار ته چې څومره صدمه ورسېږي او دا پلار چې څومره احساس کوي د دې زوی د دې ناشکرۍ او د دې زوی د دې بېمخۍ او د دې زوی د دې بې عزتۍ او د دې بدو خبرو داسې احساس د دې هر یو سړی کوي چې هغه د دې سره بالکل بې تعلقه وي. لکه مثلا یو سړی نه د پلار پېژني او نه د زوی پېژني, هغه وایي یاره خو دوه سړي وو جګړه وکړه څه بدې راځي یو بل ته ویلې خبره ختمه شوه. اوس ته ووایه چې دا پلار دې زوی له سزا ورکول غواړي, نو دی به هغه تمامې خبرې د ده په نظر کې دي چې دا ماشومو نه څنګه چلو د ده پاره ما په فلانکي وخت کې څومره قرباني کړې وه, ما خپل آرام قربان کړ, ما خپل تکلیف په ځان باندې تیر کړ, ما ګرمي نه پېژنده, یخني مې نه پېژنده, ما خپل آرام نه پېژنده, زما د خپلې بیمارۍ ته خیال نه و, خو ده ته مې خیال و, ده دپاره مې دا منډه وواله. هغه بل سړي ته د دې خبرې احساس نشته, دا ټولې خبرې ده ته رایادې دي. نو پته ولګېده چې دا یو غلطي ده د دې زرګسونو د خلکو په مخ کې, دا یو غلطي وشوه. نو چې دا یو غلطي وشوه نو یو سړي ته چې ووایې نو د ده په نیز باندې به د سزا یې وایي, چې بل ته ووایې د هغه په نیز باندې به د سزا بلی, چا بل ته ووایې د هغه او یو کس ته ووایې هغه به یاره د دې څه سزا ده مړه داسې چل او یې پلار دی پرېږده مړه پلار دی نو چې چل شو بس پلار دی او خبره ختمه شوې ده. وایي پلار به پاتې شوی دی, پلار یې پاتې شوی دی, هلکه وایي خیال ورسره کوه پلار دې پاتې شوی بس خبره ختمه ده. بد یاره دې ورته وویلې بس ما پرېږي که نه خبره ختمه ده. که نو څوک به دا ووایي چې له سره هېڅ سزا نه ده په کار, څوک به دا ووایي چې زه مره خو معمولي او څوک سپېړه ده وکړه چې دی دې مرته ووایي دی دې په سپلۍ ووړي که نه ماپ دی کې هېڅ خبره نه ده. خو دا راته ووایه چې یو پلار دې ته ګوري چې او هلکه زه پلار یم او دا ما بچی او دا ما په دومره ناس ساتلی وو ما خو د ده ته, نو د پلار په نظر کې به د دې څومره سزا وي. بیا چې عدالت ته لاړ شي نو عدالت په نیز کې پرېږدی شي چې په برطانیه کې عدالت ده هغې کې سزا بدلی. تاسو ته پته ده که نه د باته یو بله یو درې څلور میاشتې مخکې داسې چلو شو په امریکې کې په عدالت کې یو ځلې یو مور لاړه عدالت ته, یو مور هغې مور په عدالت کې دا رپورټ وکړو په بچي باندې چې زما دا بچی چې دی ما ډېر په ناز او په نخرت وي کړی دی او ده باندې مې دا خرچه کړې ده او دا مې پې کړې او دومره مې ساتلی او ناز او زما خوښ دی او مینه او بچی دا زما بچی د دې یو سپی ساتلی دی. هغه سپی سره دی پنځه ګنټې شپږ ګنټې چې ده سره ټیم یې هغه سپی له همره وخت ورکوي, هغه لمبی هغه له څه ورکوي, هغه له د بازار نه سودا راوړي, هغه ځان سره روان کړي چکر لږ پارکونو ته چکر لږ وځي, هغه سره نخرې کوي لوبې ورسره کوي. زه د مور یم زمانه پیدا دی, ما یې خدمتونه کړي, ما یې دا کړي, آخر پنځه منټه دی پرې چوبیس ګنټې کې ما سره خو راشي کې دي نه کنه ده ما بچی دی آخر نو عدالت ته وایي چې کم از کم دومره خو یې پابند کوي د سپي سره د پنځه ګنټې کینی خیر دی خو زما سره د صرف پنځه منټه خو کینی. نو عدالت ورته څه وایي؟ عدالت ورته وایي چې مسله دا ده چې دا سپی ده راوستی دی نو دی دې ته باوند دی در ده پر مرای کې پړی اچولی او دی ده راوستی دی که ده نه وی دا به بل چا را بوتلی وی چې ده راوستی دی نو دی به لمبی هم دی به ورله د بازار نه سودا هم راوړي دی به چکر لمبوزي دی به ورله وخت هم ورکوي دی به دام کوي دی به دام کوي دی دې ته باوند دی چې لازمن به دی خپل سپي خدمت کوي او دله به پنځه شپږ ګنټې ټیم ورکوي دا ټیک کوي. خو په عدالت سره داسې څه اصول نشته, داسې څه قانون نشته, داسې ضابطه نشته چې یو بچی له دې خبرې په امن کې چې مور له موږ پنځه منټه ټیم ورکوي. لہذا موږ ستا دا درخواست واپس کوو او موږ ده سره داسې څه قانون نشته چې موږ ستا دې بچي ته ووایو چې تاله به م پنځه منټه ټیم درکوي. دا هم عدالت دی, دا هم قانون دی, دا هم ضابطه ده. تاسو کې کوم یو سړی د دې ضابطې تایید کوي نو هغه د لاس اوچت کړي چې دا دې عدالت صحیح فیصله وکړه. څوک کوي د دې تایید؟ نو پته ولګېده چې زه په دې خبره تا په یول غواړم چې خبره د وخت نه شوه. که د وخت نه ما ده بره دې جواب راکړې چې سړی په یو سیکنډ کې او په لس سیکنډه کې سړی وژني نو لس سیکنډه سزا په کار ده. خبره د دې نه ده چې په لس سیکنډه کې مړ کړو که په شل سیکنډه کې مړ کړو, خبره د دې ده چې کار یې په لږ وخت کې وکړو خو ډېر لوی غلط کار یې وکړو.
زکه ولا ډیره سزا ورکی نما پته ولګی دا چې پدیش پیته کاله کې چې دا لګ وخت دی خود دومره غلط کارونه کړی دی دومره غلط کارونه چې دا غیر هغه غلطه احساس تا ته نشته لکه تا ته ما دا مثال وي په دې ناستو کسانو کې به د دواړو خبرو د سزاګانو د دوو کسانو خبره به یوه نه وي د چا خبره به یو شانتي د چا خبره به بل شانتي ځکه چې د چا د خلکو علم یو شانته نه دی د چا علم پوره دی د چا علم د هغې نه لږ وخت پوره علم خو د هیچ چا نشته خو د دې خبرې متعلق نو الله تعالی وایي چې اے انسانه ته چې کومه سزا تجویز کې او ته چې د لویې د غلطې کومه دپاره کومه سزا تجویز کې د هغې خو یو تا سره تعلق نه وي لکه یو سړی شرک وکړي یو سړی کافر دی نہ بول بہت یار جی کافر دین استاد کے شکار دے یار تا تے سویل اللہ تعالی و ان الشرک لظلم عظیم شرک دیر لوی ظلم دے نہ اللہ تعالی بن اس معنی دے طول غٹو دے طول ظلم نہ لوی ظلم شرک دے اللہ تعالی بے خپکی گے اللہ تعالی و یسب ابن آدم دا آدم بچے ما تا کنزل کئی زما پزے دے بلچہ بندگی کئی ما سر شرک کئی نہ چے سڑے خدے تا کنزل کئی نو دا غیر لپاره سزا ته تجویز کولی شي تا ته د دې خبرې شته چې د الله تعالی عظمت څومره دی د الله تعالی لوی څومره ده وما قدر الله حق قدره انسانانو څنګه کله خدای وپېژندو نو دا الله پېژني چې د دې سړي د دې غلطۍ هغه معیار د دې سړي د غلطۍ هغه دغه څومره دی هغه لویوالی څومره دی دا څومره لویه غلطي ده او د دې غلطۍ څومره سزا پکار ده اسو زه ستاسو نه یو بل تپوس کوم ته به وایې چې نه مړه دا سړی خو یې مړ کړو اصل کې خدا غلطي ځکه غټه ده چې ګوره هغه یې مړ کړو غریب ګوره حال دا دی چې زموږ عقیده دا ده چې سړی په نیټه مړ دی چې بل سړی مړ کړو هغه هم په نیټه مړ دی بې نیټې څوک نه دی مړ که دا د نوې وجلې هم هغه په دغه ځای مړ کېده نو بیا خو تا ته الله تعالی وایي دا کار مه کوه تا ولې وکړو تا ته یې په بل باندې معاشه نه راخې راکاږې بل ته به وسله نه ور مخامخ کې بل پسې به توره نه رالې تا ولې راواغسته دا تا قتل نسبت تا ته ځکه وشو ورنه سړی په خپله نیټه مړ دی دا ته پوس ته نشي کولی چې یاره که ده دا سړی وجلی نه وی نو ده به بچو له ډوډۍ ګټلې وه ده به انجایمنټ کړی وه ده به عمر وه ده به نیکي کړې وه ده به چا سره ښه کړي وه د ده دغه نیټه وه ده بله نیټه نه وه همدغه کې مړ کېده زه دا خو بل عمر یې وم نه نو بیا خو فرض یې که تا دا سوال وکړو او ته په دې نه پوهیا ته وایې چې یاره غلط کار یې ځکه وکړو چې هغه دی وګوره هغه رور پسې جاړي او زوی پسې جاړي او مور پسې جاړي او دا ټول خلک یې غمجن کړه دا چلې وکړو هغه چلې وکړو زه تاسو له دې نه خو بله خبره کوم هغه دا ده چې مثلا په دې وطن کې یو جاسوس دی د انډیا جاسوس ونیولی شو ها جی زمونږ مسلمانان خو انډیا نه بغیر بل چاته دشمن نه وي په پاکستان کې غټه مسله زمونږ زه به د خلکو زه به حیران یم دا قوم به پوهېږي څوک پوهېږي به څنګه چې دلته د فوج یا د بل ادارې یا د بل ادارې په دماغو کې دشمن تصور راشي نو دشمن مین انډیا ته به وایې چې هم د دې انډیا نه بغیر به دنیا کې د مسلمانانو بل اسرائیل ستا دشمن نه دی امریکایان ستا دشمنان نه دي نو دې مطلب دا دی چې دا خو دنیا دشمنان دي ستا خو ته یوازې دشمن انډیا ته وایې نو بس ما هم ده ته مثال ځکه د هندوستان وی نو ځکه د امریکې ایجنټ خو کېدی شي چې خلک ښه په قلاره باندې وله بیا ورکې وپرېږدي هغه څه نومور هغه شي انا سوار چې به کول بابا میلمو پوهېږې په خبره باندې دوه سړي م دې مړه کړو او د بابا د میلمه په شان یې دلته عیسی رسول هغه کړی م او بیا پرېم ښودل بهرحال اوس به تاسو وایه چې بس ګزاره به کوو نور بس نه وایي نو پوهېږې په خبره باندې نو د انډیا یو جاسوسي او هغه جاسوس ونیولی شي نو د جاسوس سزا مرګ ده د جاسوس سزا په حدیث کې مرګ ده اچھا تاسو ما ته ووایه دې سړي چې دا جاسوسي کوله نو څه چل شو زه هم دلته یو شی وکړو چې هلک هغه توپ هلته پرته ده بالا اشار په هغه ځای کې دی فوج په هغه ځای کې ولاړ دی توپ یې دلته پرتې دي بد دا یو شی وکړو او یاره د سره دا خطر انډیا ته لېږلی نه دی یا ټلیفون ډوکړی نه دی خو بس اوړنی نه پایا تھے کې گرفتار هم وې بس دلته صرف فوٹوگرافی کولا اس معلومات را جمع کولا اور ٹکا پلکا ادا کر دے چی ادارو چکم جاسوسی اداری دی نو اگا ایجنسیانو والا پسی ور پسی اور ٹکا ادا کر سے رنگ گئے ہاتھ اور دیڑو دو سرا ہندوستان دو سرا رابی تکلی نو دا آگا معلومات چی اگر سے اگر دو ور کلی نو دی خدا را تو آیا پا شریعت کے دا جاسوس سزا سدا مرگ نو دے سری دا مرگ ولی دے تاسو ما پا دے پوئی کیا دے سی دا سغلتی شو یہ سلیہ دے آگا
راغ ہے بل مکنہ جاسوسی اکڑا مدلہ ولی دا مرک سزا مرکی ستاز پنیز مرکی دونہ کٹا گناہ نجدا ہو دا مرک چکو لتاو کا او ملے کے پانسی کے پٹوپا کی ہوئے لے نتر رہے سے دا دا سزا پک نتر سکی بڑے رہے خیلے کی مارا یارا سیکری خوزا پریدہ زیدی ورس پکھلا رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو سڑی تویلی نبی علیہ السلام تا پا وفد کی وصلی را گلے ہو نبی علیہ السلام مرتوی چی کتا دا وفد تا سفیر نوے کنا نتما وجلی بل اور بیا سڑی بیا را گئے نبی علیہ السلام وفاد شوئے یو صحابی وی داخو آغا سڑی دے چا نبی علیہ السلام تویلی ہو چی تا کتا سفیر نوے نتما وجلی دکی دا جاسوس ہو او دو دا نبی علیہ السلام پشان کم سے خبری کری ہو نو اغا صحابی و تویش تہو و سفیر نے ویچ نظر سفیر نے پوشو جدا و سفیر نے علاوہ ویدہ ملکے زکا نبی علیہ السلام ویلو جدا دو وجلو دے خودے پا دے وقت سفیر راگ لے دے ویدہ ملکے نو ملے کو پا خبرتا سے پوئے گے نو دے جاسوس سزا سے شیدہ مرد نو دے جاسوس سزا ولی مرد نو پا دے و سار سڑے نے پوئی پا دے ار سڑے زکا نے پوئی گی چدا جاسوس چی جاسوسی کئی نو دے با یو معلومات ورکی بیا با بل ورکی بیا با بل ورکی نو بیا با دشمن تا منگا سے پڑا گا شو زمان ارا نقطہ بہتا پڑا گا شو زمان ارا کمزوری بہتا معلوم شو بیا با آغاز دے مطابق تیاری ہو کی او زمان کمزوری پوائنٹو نبا ما تا معلومی نو را بشو زمان پا دے وطن با قبضہ ہو لگئی نو چی زمان پا دے وطن قبضہ ہو لگئی نو بیا با دس پا کلاو ڈا گا کی تیتا منزو کیسا او پا دے کشمیر کی پا دے مسلمانان پا اختر منز کی او دا اندویان پسی ورخنجران ورپریلی پا عیدگاہ کے پاس خنجران ورتی اپا مانزہ کے بیڑا سے شروع کی نبیہ بتا پتا سے کلاو جائے کہ منزو کی بیا نو خبر دادا چی پا دے ارسلے کتا دا سی ہوئے چی یار ماں پا دے پوئی کے دے جا سوس لبا ولی سزا ورکی نو کی دے ہی چا جنسو والا تا ہوئی چا لکا تیم مر گرے دا تر آزا تنظم ہوں میل مشوئے تا با میو سور دے میل مکو جستا ہم لگا پتا ہو لگی چی تا دے جا سوس مر گرتیا کے نو دا ما خیال دادا چی تیم جوڑ مر گرے بے گاش پیتا سر کرے والا کچی نو دا قرآن وی والفتنتو اشد من القتل والفتنتو اشد من القتل دا اللہ تعالیٰ پا نزمانے دا شرک او دا کفر غلبا دا یو سری دا وجل انہ دیر زیادت خطرناک گناہ دا نو دا فتنے دا پارا کمو خلقو کار کرے رہے دا فتنے دا مضبوطہ ولو دا پارا کمو خلقو کار کرے رہے او اللہ تعالیٰ وی ما پیغمبران دا دید پار را لی گلی دی ما قرآن دا دید پار را لی گلی ما جہاد دا دید پار فرض کرے چی فتنہ ختم شی او یو سرے لگیا رہے دا فتنی دیواری نا مضبوطی نو دا دا گناہ سمر دا نو دا دی پا گناہ والی بانے تا نا پوئے گی لہذا اغا ولنے سوال لے واپس والا چی گناہ شپیتا کالا کرے دے وطیا کالا کرے دا غیر پا دے دا سوالو کا چی گناہ کرے دے نو اغا گناہ بے سمر غٹ کرے مایا دا خبر دے وستک دا خدا گناہ بے دم را دب پا سکن سکن کے دم را گناہ غٹ غٹ کرے چی دا غیر یو گناہ سزا با خدا خبر سمر دا تا تا پتا نہیں لگی ما تا پتا نہیں لگی ردے اللہ تعالی تا پتا لگی لکہ مثال میں دا پلار اندر کو دا اغا خبری دی چی ردے پا نتیجہ کی تا پا دے پوئے گی چی اللہ تعالیٰ جہنم ہم تیار کرے دے چا سر چی انصاف کئی و عدل کئی نغا جہنم لبا بوزی دا جہنم لجے سوک بوت لو دی سر عدل کو دی دے بالکل حق دار تے حق ور کو او دا جی جنت تے سوک بوت لو نو دی سر اللہ تعالیٰ احسان کو دی سر سوکو احسان کو دا عدل لے ور سر اقوا احسان کو دی سر خوکڑو دی لے اسے انام ور کو زکا دا جنت چی دے اچھا سرے وینی کنا پخ پلا نو اغا جنتیان چی جنت وینی وی الحمدللہ اللذی حدانا لہذا شکر دے چی اللہ تعالی دل ترا وستو وما کننا لنہت دی لولا ان حدان اللہ دل تخنون در آتلو نو زکا دا مرحلے و تمعلومی دا دنیا دا ٹول مرحلو نتیر شی دا قبر اغا مرحلے دا زنکدن مرحلے دا قیامت دا پاس دو اغا مرحلے بیا دا عمل نامور تقسیم اغا مرحلے بیا دا سرات مانے دا تیرے دو اغا مرحلے دا ټول مرحله او د حساب او کتاب هغه مرحله د دې تمام مرحلو نه چې تیر شي او جنت ته نه وځي او جنت وګوري نو وای بچي الحمدلله الذي هدانا لهذا شکر دې چې خدای دې ته راغست او ما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله نو په خپل زور دلته نشو راتلی دا خدای الله تعالی مې ربانی وجه دلته راغست نو الله تعالی چې جنت ته څوک بوزي نو دا الله تعالی صرف فضل او احسان دی او چې الله تعالی څوک جنت جهنم ته بوتلو نو دې رده سره بالکل عادل کو دې سره بالکل انصاف کو دې رده لایق چې وته بوت تاسو په مسله ورسه دې کړه او دې آیاتونو ته وقت کې دې وقل الحق من ربکم
وایا چې حق تاسو در رب طرف نه ده نو فمن شاء فليؤمن د چا چې خوښ شي ایمان دې راوړي ومن شاء فليكفر د چا چې خوښ شي نو کافر دې شي نن دنیا کې مطلب دا دی چې ازادي ده ازادي ده کنه په زور باندې مسلمانول پکې نشته انا اعتدنا للظالمین نارا بیا دې ته ټینګ شي کفر خو دې په خپله خوښه اختیار کړي په بیا دې نتیجې ته ټینګ شي لکه یو سړی په پیپر کې وایي که د چا خوښه ده نو سوال جواب دې پکې ولیکئ خو د چا خوښه نو ټپې دې پکې ولیکي خو چې ټپې پکې چا ولیکلې نو بیا به نتیجه صفر وي دغه مطلب نو تر خوښه ده چې اوس په پارچه کې ټپې لیکئ او ګوره سوال جواب دي انا اعتدنا للظالمین نارا موږ ظالمانو لپاره جهنم تیار کړی دی احاط بهم سرادقها راگیر به کې دې لره د دې جهنم دا پردې د جهنم پرې پردو کې به راگیر شي وان یستغیثوا او که دې فریاد کوي او اوبه غواړي یغاثوا د دې فریاد به واورېدی شي بما ان په داسې اوبو کل محلی چې هغه په شان د هغه تیلو د هغې خیري د تیلو دا خیره چې په دې یخ کې جمع شي هغه زیال غونته کوي او یشوی الوجوه چی سیزی بدا ملکونان بخدا سرمن بسیزی بیس الشرابو دا دیر ناکارو بدی وساعت مرتفقا او دیر بد زید آرام دیدا جہنم اللہ ریت ملامان را کی ان الذین آمنوا عامل الصالحات یقننا کسان چی ایمان رولو خاملو نے اکڑو نو انا لا نذیو عجر من احسن عملا بیشک امون نزائکو عجر داغ چاچا خاملو کی اولائک لهم جنات عدن داغ کسان دی دا مومنان دی دا پار جنتون دا میں سو سیدو دی تجری من تحتهم الانہارو چی بایگ بد دی دا لان دی ولی گورا من تحتهم کلوی من تحتها دا دے باغ نلان دے با ولی ولی بل کلوی من تحتهم دا دے خلق نلان دے مطلب داری چی دا پا اختیار لکا باغ تو بکے گا نا تو ورخ دا یو ورخ بن کے او دا بل کلاو کے نانا دلتا با تدی ابوتا ویچ دا سے زینو دا سے بزیو چی دا سے زینو دا سے بزیو دا بر جنتیانو پہ اختیار او یحلون فیها دی تبور غستو لے کی گی پر جنت کے من اصاویر بنگڑی من زہب نصر و ذرنا دا پخوانو بادشایانو طریقہ دا ویسی دا بنگڑی بے غست مطلب ہے اس کو مالا بنگڑی دا سڑو کارن دے مائے مالا دا اس گور پر یورپ کے بیا دے خلق بنگڑی شروع کرنی لے لکانو پہ دیلا سی کڑے نہیں چولی او نور پرے رن دا گڑے بنگڑے نہ دے سا من دا بل څه شی دی پخوا پخوا مشران وه ګړۍ درته یاد دي ما ته د خپل والد صاحب ګړۍ یاد ده داسې یو زنجیر به ورسره وه داسې هغې کې به مزه دغه به پکې نه وو دا څه ورته وایي دا پټه به پکې نه وه هغه به ویې داسې د ښځو کار دی چې دا ته دغه کوې ده دا تړ نو هغه به داسې په دغه کې به د جیب ګړۍ به هغې ته ویله داسې به را تاسو چې د جیب ګړۍ نه دی لیدلې مشران خو ټول لیدلې ده خواسې ته به وایي چې ټوله بلوردنی لکان دي یحلون فیها من اسامر من ذهب اغسطو لیکیگی بدیت پا دے جنت کی بنگڑی دے سرو درو ویلبسون سیابا خدرن او دیبا هم دی جامیش نیمن سندسن دا نرم ریخمنا و استبرقنا دا ڈبل ریخمنا متکئینا ڈڈ بے لگولی فیها پا دے جنت کی علال ارائی کی پا پالنگنو ڈڈ سا لگولی وی بابا میلما ڈڈا ہو لگوا نو ڈڈا سڑے لگے جسے کاری نہیں اللہ کوئی راولے شاوے نو دے مطلب دے اس کار خورا دا نشتا ذمہ داری نہیں دا نو انام دے کن میلمہ دے دا جنتیان دا اللہ تعالی میلمہ نہ دی نو پا میلمہ خو سوک کار نہ کئی کن نو میلمہ خو ناسی ڈڑے لگا ولی او یو بالا خو ترہ اوڑی او بلو ترہ اوڑی او بلو ترہ اوڑی او پا مخ خلق لگے یو ورسو نو دا جنتیان ما اللہ تعالی وی دا ما میلمہ نہ دی اللہ دے دا من دا میلمہ ستوم نصیب کی نعم الثواب دیر خبد لدا وحسنت مرتفقا او دیر خیستدار آرام زیرے بل آیت هذان دا کافر و مومن خصمان دوال دیوب الفریقین دی دیوب المقابل دا پکی دیوب المقابل فریقین دی اختصمو فی ربهم و جگل کی دیوب الزرد اخپل رب پبارک یوی منی و بلی نمانی فاللزین کفرو و کسان چی کافران دی قطعت لهم سیاب دی دا پار با کٹ کریش جامع من نار دوور ندوور جامع بوتا واچا ولیش عازم اللہ من ظالم او یصب من فوق رؤوسهم الحمیم اچولے کی گبر دید سرون دا پاس گرمی اوبا دا ور جامعی بے متورا وستولی او پدے سر بانی بولا پدے جامونو پلوٹو گرمی گرمی اوبا مورا لی او اگا گرمی اوبا بس کئی یسحر بہی ما فی بطونہم چی ویلی بشید دا گرمی اوبا پا وجبانے اگا کلمے
او اغا لری مری چی ده پده خیرتا کی ری دا با داغی کپره ده ده گرم و بو پا وجه ویلی شی والجلود او ده دی سرمنی بم ویلی شی او یواز ده نا چی ده پاس با پی گرمی و بی او ده چاپیر جامعه بی ده وور نی ده دی پس ده پاس بلس ولهم او ده دی ده تکولو ده والو ده پارا مقامعو سٹکونا بئی گرزونا بئی من حدید ان دا وسپننا دا ملائکو سر با دا وسپن سٹکونای اور ایسا سر لبے اولا رابا غی عازم اللہ من ذالک کلما ارادو این یخرجو منها ارزل چی دا دوزخیان غواری چی دا دوزخ نوزی من غم من دلیر غم دا وجنا وعیدو فیها بیرتب پکی وردی کشی چی دیر سی پا چل چلو زی ندا سا دا دیرو دا بنو جین ندے چی مات بے کی خلق جیلو نہ خلق ماتا ہی کہنا بلزے جیل با مات کی دا بلزے جیل پر افغانستان کی مجاہدین ہم دیر جیلو نہ مات کری دی کل کل او سڑے دا جیل نہ دیوال مانے ورخی جو دا دالتا تھی نا دا دنیا جیلو نہ خونہ دی کہنا ملائک با ولاری نو چی دا جہنمی راوزی نو بس کلما ارادو ان یخرجو منها ارزل چی دی غاڑی چی دی وزید دی جہنم من غم من غم پا وجا وعیدو فی آنو بیرت و پکی ورد بارشی وزوقو عذاب الحریق او اسکی عذاب دس پزیدو ان اللہ یدخل اللذین آمنو بیشک اللہ تعالیٰ ودن نکیہ کسان چی ایمان راوڑے وعمل صالحات و خامنو نکڑی جنات اندہ سے باغنو تا تجریم ان تحت اعلان حارو چی بایی کی بلان دیتا ونو دا غین والی وحلونا فیہا من اصابر من ذہب دیتا بور چولے کی گی پدے کی جام بانگڑی دست روزرو ولولو آو ملغلرے ولباسهم فیہا حریر او دا دی جامی با پدے جنت کی درے خموئی دا غدو زخیانو آغا بدا وور جامی او دا جنتیانو آغا بدا سی درے خمو وہدو الی الطیب من القول دا زکر چی دیتا پا دنیا کی رہنمائی شوی و دا خیستا خبر دیتا پا دنیا کی چالار خود لیوا خیستا خبر دا توحید و دا قرآن و تکڑی وی و دا من لیوی نو دا دے اس مزی کئی وہدو الی صراط الحمید او دیتا توفیق ملاو شوی و لار دا غزات تا چی اگر دیر ستائل شوی و دا صفت لائق دے دا اللہ تعالی پلار روانو ان الذين كفروا بآياتنا كسان كافران ديو انکار کی جم آیاتنا سوف نسليهم نارا یقنن دی بمندنک دوزخ تا کلما نزجت جلودهم ارزل چ پاخشی ردی دا سرمنے وس وزیدا سرمنے نبدلناهم جلودا غیرها فبدل کے بور کو من دیل سرمنے دے دین علاوہ لیذوق العذاب چ دی عذاب سکی اللہ تعالی دا اول نویلو چ دا حس پر سرمنے کرے نو دا اور سوزی سوزی نو دا سرمن با بالکل بے حس پاتی شنو بیا خو چی ور سوزی نو بیا خو با حس پکی نی نو اللہ تعالیٰ وی سرمن با پی زبل چارا ہو کما دا اوش دے سنس دانا نو تپتو لگی دا چی دا حس خو پر سرمن کی رے دا دا پاس دا خوگی دل لی دا پر سرمن سر تعلق ساتی دا حس دا سرمن سر نو قرآن وی خوالک دا گورا قرآن تا نمخ کی نپتا لگی کین شازادہ تا تا سپتا دا دار خبر اللہ تا نمخ کی نپتا دا قرآن کے داشی نکلی دی تو بھی اباسا دا اللہ تعالیٰ دا عظمت قائل شاہ دیکھ دا علم خبری ان اللہ کان عزیزا حکیما بے شک دے اللہ تعالی غالب و حکمت والا والذین آمنوا وعملوا الصالحات او کسان چی ایمان دے رو لو خامرون او کلو سنود خلو ہم جنات من بریدن نگو دا سباغنو تا تجری من تحت الانهار جبئی کی بلا ندو نو داخین ولی خالدین فیها ابدا میں شو پک اسی کی تل تر تلا لهم فیها ازواج مطہرۃ دید پارا پدی کی جوڑی پاکے جوڑے بی بیان جوڑے دسڑی د پارا خدا جوڑا دا خدا د پارا سڑے جوڑا خدا تب پک سڑے ملاوش دا غیر طبیعتی ا سڑی تب پک خدا ملاوش وندخلهم ذلا ذلیلا او من بدی دنکو داش سورۃ چاغا بڑیر گور سورے او ډیر مزیدار سورے بئی و ان جهنم لموعدهم اجمعین جهنم زید وعد دلیل د طول لها سبعۃ ابواب د جهنم و دروازې دی د جهنم دا دروازې دا درکات دی دا سینې دا د پاسا بیا د پاسا بیا د پاسا نه یو دروازې دا دا بل پس بیا دا سدا بل پس بیا دغل تا بل پس او غ منافقان به پغلان دے درجه کی نو غ ټول یینی زبه اس خواله چی او ټول پدی ورزی اعزن الله من ذلک د جهنم او دروازې د جنت ته دی نو د جنت دته یو زیاته ولیدا
وای وو خدا عملونه شوی او په جنت کې د انعامونو دا یو زیاته شو جنت ته بس خلک الله تعالی دا سی بودی چې هغه صرف په خپل فضل بودی چې ای به سامان نه شوک پیدا سنوې مخلوق به ای که سبې دا الله تعالی ته پته اسنه چې ته پدې تم شو خپل وغه ده چې که خیر یو به پکې زه شم نو که پکې نشې نو بیا نو چانس هم نشته نو بیا به څه کې عمل کوا حاجی لها سبعه ابواب دا دے جہنم او دروازی دی لکل باب منهم جزء مقسوم دا ہر دروازی دا پارے و حصہ دا مقررہ ان المتقین فی جنات و عیون بے شک متقیان با جنتوں کے اوپا چینوں کی ادخلوها بسلام آمنین و ننوزے و تپ سلامتی آئی پا آمن و نزانا ما فی صدورهم من غل او با سمونگر دی پا چینوں کے آگا خیرے چھ دی او بل سر دے دنیا کے لئے او بل سر سے خیرے میرے ای کنا نو آغا با دا اللہ تعالی یو سڑے ہوئی چالک دا سڑے خود ما بدش دے بری جنت تا څنګه زیا بلوی دی به او هغه د داسې بدې شي نور په حقیقت کې هغه هم نیک سړی خو د ده ولې بدې شي نو د څه ډلې د وجې نه ده د ډلې نه دی د پارټۍ نه نه دی نو دا قسمه خبره د الله په نس څه مسله نه ده دا خیرې میرې به یو بل نه وباسي اخوانا رونه رونه به على سرور په تختونو به ناسي متقابلین یو بل ته مخامخه لا یمسهم فیها نصب نه به رسېږي دی ته په دې کې ستړی والی و ما هم منها بمخرجین او نه به دې د دې نه ایستی شوي سو بیتی وباسي نه نبی عبادی زما دا بندگان خبر کا چې انی انا الغفور الرحیم چې زه بخښونکی مهربان یم و ان عذابی هو العذاب العلیم او په دې هم خبر کا چې زما عذاب ګوره دردناک عذاب دی دواړه خبرې دې خبر اولائک لهم رزق معلوم دا دی مومنان دا پار رزق دے معلوم چی اللہ تعالیٰ تپت دا فواکہو میوی بی وهم مکرمون او دی با پیزتی فی جنات النعیم ان پا جنتون دا نعمتونو کے علا سرر ان پا تختونو بناسی متقابلین یو بلتا مخامخ یطافو علیہم چرلو لیکی گی بلا دیب خواتا بے کاسن کاسی ممعین انشا جامنا ممعین دا غچی ندار و شرابنا بیزار تکسپین بی لذت مزدار و خندور بی لشاربین دا کسان دا پارا چسکی لا فیها غول دا غی پا وجہ بانی بس درد سر نہیں ولا هم عنها ینزفون او نبا دا غی پا وجہ دی اقل خرابی گی بکواسو نبا نکی بیا دنیا دا مردیار چی اس کی گنا نو تاسو تا بیا پتا تا چسنگ چلی کنم دیری دیری چلتا وعندهم قاصرات الطرف او دا دی پا خواہ کی باغ بی بیانی چی اغیب سرکم دیتا گوری قاصرات الطرف دا نور خلقو نبا سترگی نو باسی پوری را پوری ام دا خپل خاوندانو تا بگوری او دا سی خیستا بایی جی دا خاوندان بیم پا دو خزو تا نگوری دی بم صرف دی تا گوری او عینون غٹو غٹو سترگو والا که انہن نبیزن مکنون تب بیچ دا دا شتر مرق اندی دی او پٹی ساتری شوی دی دا سی چی دا بلکو تب بیچ دا دا دور پینا دا لگی دلی او یاد دے اگے کے دن دا انڈا چی ماتا کے او دن دا دی سپین او دا دے انڈے دے پوٹکی پا دے منز کی او نرے گونے پوستکے گون تکی اگر آسے سرمی او سپین میں اگے تو اگر ایڈیر جات خیستا ایز جلوالے گون دے کئی اگر اگر رنگ دیر مزیداری یو دا دویم دا چی آر دمر نرمی چی والا گوتی وروڑی نو دیر انتہائی نرمی نو پا دیکی دا دیسر تشبیح دا کہ انہم بیض مکنون فا اقبل بعضهم ملا بعضی تساءلون زنی با زنی ترا مخامخ شیو تپوس بکیر یو بل نا پر جنت کے بخلق یو بل سر گپی لگئی یو بل خوال بزی یو بل سر بٹوکی ٹکالی کئی دنیا دا خبر با یادی تو با پا کدام یاد کے چپا باغ ناران کے چاہ درس ہو کلا کی با گرمی ہو کلا چی با بجلی لالا ہو کلا با درس ہو گت شو منگ با ویچ یار پینزہ منٹا مخی ہو دا خو پی پینزہ منٹا وروا اختا ہو دا یو بل سر بدا دا دنیا دا کسی دا بوتا یادی دا با وی نیو متوجی بشی جنت قال قائل منهم یو تن بپا کی وی انی کانا لی قرین پا دنیا کی زمان یو مرگر یو گاو اندی میو یاسی کلیوال یقول ما تا بیوی چی دا تجی دا درسون لروانی نو اینکا لمن المصدقین تو دا رشتیا منی چی عزام اتنا و کننا ترابا چی کلا مونگا ملشو و خوری شو و عزاما و ریزی و اردوکی شو اینا لمدینون نو بیابا مورا پاسو مونگا ببدل ملاویگی نو قال آغا بل بورتوی هل انتم متلعون ولی گوره نه چه تبدیل دوزخ که چه تو گوره چه کم ده پروت ده نفت طلا انور مخامخ بشی فرآه نوی بینی فی سوائل جحیم پا من دا جهنم که دا جهنم پر اسرو لنگو که با پمانس کی تاوی گی آزن اللہ من ذالک نو قال ده بوتر ده جنت نوی حال که دا دیر لری دی دیو بلنا و آوازون بیر دیو بل ترسی ده بوتوی تاللہ قسم ملی پا اللہ انکی تلتر دین تو قریب ہی جزدیم تباہ کڑے وی خدا دی تباہ کتا خو زم تباہ کولم
ولولا نعمت ربي او که په ما باندې زما د رب احسان نه وی لکنت من المحضرین نظر ستا په شان ته اوس په دې دوزخ کې حاضر وی. نو بیا به یو بل سره دیخوا متوجه شي نو خوشحاله به شي نو وی به افه به ما نحن بمیتین الکه مونږ به مرو نه که نه یو بل ته وی یاره مرو خو به نه که نه مرو خو به نه مرګ خو نشته که نه ټول عمر دا مزید الا موتتنا الاولى سوا د هغه مخکیني مرګ نه اسم یو ځل هغه مرګ خو راباندې راغلی دی او بیا خو به مرګ نه وي که نه دا مزې به ټول عمر وي دا د خوشحالۍ نه به وایي دا وما نحن بمعذبين او نه یو مونږ عذاب کړی شوي مونږ ته به عذاب هم نه ملاویږي ان هذا لهو الفوز العظیم دا په حقیقت کې ډېره لویه کامیابي ده لمثل هذا فليعمل العاملون د داسې قسمه نعمتونو د پاره د عملو کې عمل کوونکي دا خو تا هغه نقشه ولیده که نه تا خو یې هغه مثل ولیده هغه اصل ممثل لمثل هذا تا ته خو تا خو یې هغه بیان واورېده پوهېږې په خبره وایي د دې په شانتې نو د دې په شانتې معنا دا بیان چې ستا په ذهن کې کوم تصور راغی نو د دې په شانتې عمل د دې په شانتې جزا د پاره کار وکالته دا ازالک خیر خن اوس دا جنت غوره دی ام شجره نو ظلم د میلمستیا په لحاظ ام شجره الزقوم او که د زقوم هغه ونه دا زقوم یو ونه د څخه ناکاره الله دې ته مو له امان راته انا جعلناها فتنه للظالمین مونږ دا ګرځولې ده ذریعه د امتحان د ظالمانو دپاره انها شجره دا یو ونه ده تخرج فی اصل الجحیم چې راوزي به په منځ د دوزخ کې نو کافرانو به اعتراض کوو وایي دا خو به عجیبه وو چې په دوزخ کې ونه ده نو ونه به سیزي نه شه په دوزخ کې ونه ده په اور کې نو ونه به سیزي نه پرې دنیا کې پرې فارسي ادب کې یو لفظ دی سمندر سمندر یو لفظ دی یو خدا مونږ جو ته سمندر وایو دا تلفظ مونږ غلط کړو دا سمندر دی دا اوبه چې پکې کنه پرې کراچۍ سره دی دا څه شی دی سمندر نه دی سمندر دی سمندر د دال په زور سره دا یو چینجی دی پرې اور کې کیږي د اور چینجی دی پرې اور کې پیدا کیږي یو اور چې په یو ځای کې بلیږي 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 نو پای کې یو چینجی را پیدا شي نو هغه پکې باقاعده گزران کوي او پکې اوسیږي نو الله تعالی په دنیا کې دا سمندر سمندر را پیدا کوي چې ته وایې چې په دوزخ کې ونه نه کیږي نه پرې اور کې دلته دا چینجی ولې کیږي دا تخرج فی اصل الجحیم دا راوزی په هغه منځ د دوزخ کې طلعها دا هغې میوې چې دي که انه رؤوس الشیاطین لکه ته به وایې دا د شیطانانو سرونه دي نو د شیطان سر څه مطلب دی یعنی څخا شکل مردار شکل بد شکله او دا به خوري فانهم لآکلون منها دا دوزخیان به د هغې نه خوراک کوي فمالئون څه به خوراک کوي خو فمالئون منها البطون خېټې به ډکوي هسې یو سړی څه بېکاره ډوډۍ وایي ما څه وایي هسې ګېډه هم ډکه کړه نو نو دې به ته هسې خېټن ثم ان لهم علیها لشوبا من حمیم بیا به په دې باندې د پاسه د دې نه لشوبا خلط به وي یعنی یو آمیزش به وي یو ګډه به وي من حمیم د ګرمو اوبو د پاسه پې ګرمو اوبو ورواړئ ثم ان مرجعهم لیل الجحیم بیا به نه دی واپسې جهنم ته دا ولې دی له داسې ملاویږي سزا ځکه چې انهم الفو آباءهم ضالین دی منتی خپل پلاران گمراه فهم علی آثارهم یعرهون نو دی په هغې په قدمونو پسې ورپسې وو فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله بالکل چې ګمان ونه کې په الله تعالی باندې چې الله تعالی به مخالفت وکړي د وعدې د خپلو پیغمبرانو سره ان الله عزيز ذو انتقام بشكل الله تعالى غالب بدل والا دے يوم تبدل الارض فكما رتب بدل شي داس مكا غير الارض داس مكا بداس ني والسماوات داس مانو نبم داس ني دار سبب بدل شي وبرسول الله الواحد القهار او داخلك برا مخا مخ شي غبات شات شي واز دے او قوت والا دے القهار معنا صد قاري لا القهار معنا طاقت والا قوت والا وترى المجرمين يومئذ وتبى مجرمان تغور فدغ ورز مقرنين جتر ليشوي بي في الاسفاد بزنجرون كي سرابيلهم من قطران ددي جامي بد گوگلو نئي د گوگلو جامي وي چ ور ملي او بويم كي او توري مي او سخامي اعاذنا الله من ذلك وتغشى وجوههم النار اورا خور شوي بي ددي پري دوزخ پري مخونو باني وره ليجزي الله كل نفس ما كسبت چ بدلا ورکه الله تعالی ارجه او تنت داغ د عمل ان الله سریع الحساب بشک الله تعالی سر حساب کوم کې رچ کلا د حساب اراده او کی هاذا بلاغ للناس دا چې تا ته دا بیان شو دا پورا بلاغ
دا پورا رسونا دا دا پورا تبلیغ دے لناس دا ٹول خلق دا پارا ولی انظرو بھی او دے دا پارا جی خلق ویر ولی شی ولی عالمو چی خلق پوشی انما هو الہ واحد چی اللہ تعالی ہم دا غی اخ دے دے ولی اذکر اولو الالباب او چی نصیت قبول کی خواب اندان دا اقلنو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.